علیکم ورحمت الله. دوستانو ستړي مشئ، یو ځل بیا د جاوا په پښتو کې لړۍ روانه ده او نن موږ تاسو سره د یوې نوې ویډیو سره ستاسو خدمت کې یو. په دې ویډیو کې به نن موږ په وریبلز باندې غږیږو په جاوا کې. که څنګه چې پوهیږئ وریبلز د پروګرامینګ ژبې یوه لویه برخه ده. نو په جاوا کې هم موږ تاسو ته د وریبلز د لیکلو طریقه یا ډیکلریشن چې ورته وایي کوم پیژندلو طریقه او بل انشیالایزیشن یا دوی ته قیمت ورکول یا دوی ته قیمت ټاکل باندې به خبرې وکړو. نو ما دلته یو کلاس جوړ کړی دی، کلاس نوم دی میوه، او په دې کې به زه د میوې په باره کې معلومات ورکوم. نو موږ لکه څنګه چې موږ پوهیږو میوه کولی شي چې نوم ولري، میوه کولی شي چې وزن ولري، او میوه قیمت درلودلی شي، قیمت. نو دغه درې رقمه ډیټا موږ لرو یا معلومات لرو، یو یې نوم دی، یو یې وزن دی، بل قیمت دی. لکه څنګه چې موږ پوهیږو وزن نوم باید په حروفو سره ولیکل شي. نو د همدې دپاره چې موږ پروګرام ته وپېژنو چې زموږ دغه وریبلز چې کوم دی دا باید په حروفو سره ولیکل شي. نو موږ یې مخته لیکو سټرینګ. موږ کولی شو چې 4 هم ولیکو، 4 په دې رقم ته لیکل کېږي. 4 یوازې د یو حروف دپاره دی، چونکې موږ نوم دپاره د یو نه زیات حروف لرو، نو ځکه موږ لیکو سټرینګ لیکو، سټرینګ د یو نه زیات حروفو دپاره. نو کله چې دغه سټرینګ اوس د دې ډیټا ټایپ شو یا د ډیټا رقم شو، یعنې د دې معنا دا شوه چې دغه نوم چې دی دا به په حروفي شکل سره اوسېږي. نو او دغه چې کوم دی دې ته هغه ویل کېږي د وریبل هغه ریفرنس نیم دی یا اساین نیم دی، دا یعنې نوم دی د دې وریبل، دا ډیټا ټایپ دی. او چې کله غواړو دا جمله خپله سټیټمنټ تکمیله کړو نو موږ به آخر کې سیمی کالن ورکوو، دا سیمی کالن شو. په دې سره زموږ د اولنی ډیکلریشن ختم شو. موږ خپل کمپایلر ته وپېژنده چې موږ غواړو یو وریبل کار کو چې د هغې نوم به یې نوم او ډیټا ټایپ به یې سټرینګ. راځو دویم ته. دویم چې دی وزن دی. لکه څنګه چې موږ پوهیږو وزن کېدلی شي 2.3 کیلو، 4 کیلو، 2.5 کیلو یا 15.100 کیلو. نو معنا دا چې دا یو عدد دی، او په عدد کې دا کېدلی شي چې تام یا پوره عددي او یا اشاري عددي. نو د همدې دپاره موږ کولی شو کله چې موږ ولرو اشاري عدد نو موږ به یا لیکو ډبل او یا به لیکو فلوټ. نو په دې دواړو کې چې دی بهتر چوایس چې دی ډبل دی. نو موږ باید ډبل کار کو. نو ډبل هغه وخت موږ کارو چې کله زموږ عدد اشاري اوسېږي. نو د هغه بل په څېر دې ته هم آخر کې سیمی کالن ورکوو. راځو قیمت ته. قیمت کېدلی شي کیلو، 20 یا 30 یا 40 روپۍ. نو موږ فرضوو چې قیمت یو تام عدد دی یا پوره عدد دی، نو ځکه موږ ورته لیکو انټ. انټ معنا انټیجر ده، او انټیجر د پوره عددونو دپاره کاریږي. چې کله موږ یو وریبل قیمت پوره عدد یي 20 30 یعنې اشاریه پکې نه وي، نو موږ بیا هغې ته انټ لیکو یا ډیټا ټایپ یې انټ دی. نو دا 3 وریبلز شول. د دې نه علاوه موږ څو نور شیونه هم لرو چې تاسو ته ما مخکې ویلې 4 دی، بل چې دی لانګ دی، شارټ دی، بایټ دی، او نو دا هم ډیټا ټایپ دی. موږ کولی شو د دو نه ګټه واخلو. 4 چې دی 4 د یو کرکټر دپاره کاریږي. چې کله موږ یو کرکټر ولرو، یو حروف ولرو، هغه موږ استعمالو، نو هغې دپاره موږ 4 لیکو. مثلا 4 جندر مساوي کېږي M میل دپاره او یا F د فیمیل دپاره، چې دا بیا وروسته په دې باره کې موږ غږیږو چې څنګه لیکل کېږي او څنګه طریقه ده، هغې باندې وروسته غږیږو. خو غواړو تاسو ته یوازې معلومات درکو. او لانګ چې دی دا هم د نمبر دپاره کاریږي. دا هغه نمبر دپاره کاریږي چې د انټیجر نه لوی
نو کله چې انټیجر یوازې محدود تعداد نمبرو دپاره د یو نمبر سایز چې نسبتا لانګ ته دا وړوکی دی نو ډېر لوی نمبر چې دی هغه بیا په انټیجر کې موږ نشو لیکلی نو هغه به په لانګ کې لیکو نور د لانګ او انټیجر دواړه یو طریقه ده خو یوازې دا د لویو عددونو دپاره کارېږي راځو شارت ته شارت هغه عددونو دپاره کارېږي چې د انټیجر نه کوچني وي کوم عددونه چې د دې نه کوچني وي هغه موږ په شارت کې کارو راځو بایټ ته بایټ چې دی دا د ډېرو کوچنیو عددونو ته یعنې داسې عددونه چې یوازې دوه ډیسیمل بیټ اوسیږي نو دا بایټ د هغې دپاره کارېږي چې ډېرو کوچنیو عددونو دپاره راځو فلوټ ته فلوټ چې دی د دې سایز تقریبا د انټیجر سره برابر دی او شکل چې دی د ډبل سره مساوي دی دا یوازې د اشاري عددونو دپاره کارېږي نو کوم عدد چې زمونږ اشاري رقم ولري هغې ته مونږ فلوټ کارو مونږ کولی شو چې ډبل هم کار کړو د فلوټ او د ډبل ترمنځ فرق دا دی چې د ډبل هغه سایز چې دی ډېر غټ دی یعنې ډېر لوی نمبر هم کېدلی شي په ډبل کې ذخیره شي اما فلوټ چې دی بیا نسبتا ډبل ته کوچنی دی نو ډېر لوی نمبرونه مونږ بیا په فلوټ کې نشو لیکلی او د دې نه علاوه که کوم عدد مونږ ولرو چې هغې قیمت کله اشاري کله تام اوسیږي نو هم مونږ ډبل لیکو د فلوټ په ځای نو دا هغه ډیټا ټایپ دی چې مونږ په جاوا کې د دې څخه ګټه اخیستلی شو نو د وخت په وخت په خپلو پروګرامونو کې دې نه مونږ ګټه اخلو اما د اوس دپاره مې یوازې تاسو ته د دوی لنډه پیژندنه وکړه راتلونکي کې انشاءالله مونږ بیا دا کارو او یوازې د دې چار د لیکلو طریقه به درته وښیم نو چار چې دی د دوی په شان لکه د دې نورو په رقم یو رقم لیکل کېږي لکه مخکې چې ما مثال ورکړ جندر په دې رقم ته دی خو کله چې بیا دې ته جندر ته قیمت ورکوي همیشه یو خو د دې قیمت د چار قیمت د یو حروف نه زیاتېدلی نشي او بل دغه حروف به د سنګل کوټیشن په منځ کې لیکي یعنې سنګل کوټیشن په منځ کې به مثلا که مونږ ام لیکو که مونږ اف لیکو که هر شی لیکو د دې په منځ کې به او د هغې نه بیرون به بیا سیمیکالن نو دا د ډیکلریشن د انشالایزیشن طریقه ده یا د دوی ته د قیمت ورکولو طریقه ده دا کولی شو مونږ په همغه یو لاین کې مو لیکو په دې شکل سره هم لیکل کېږي څه خبره نشته اما په دې کې دا سنګل کوټیشن ډېر مهم دی چې مونږ باید دا ولیکو بغیر د دې نه بیا پروګرام غلطي ورکوي ښه نو اوس غواړو چې مونږ دغه میوې ته نوم ورکو نو د نوم دپاره مونږ مخکې نه دا پیژندلی دی دغه نوم ته مونږ مثلا نوم ورکوو انار دا نوم شو نو اوس دلته باید مونږ یو شی په پام کې ولرو هغه دا چې کله مونږ سټرنګ ولرو نو د هغې قیمت به همیشه په د ډبل کوټیشن په منځ کې اوسیږي اوس نو دغه نوم چې کوم وریبل دا مونږ د میوې د نوم دپاره کارولی و اوس دغه کومه میوه ده دا انار میوه ده نو مونږ میوې ته نوم ورکړه انار راځو دویم وریبل چې کوم دی وزن دی نو د دغه انار وزن څومره دی وزن مثلا 2.5 دی نو کله چې عدد اوسیږي په دې کې بیا مشکل نشته دی دې کې مونږ نه ډبل کوټیشن لیکو نه سنګل بس مستقیم یې لیکو ورپسې راځو قیمت ته قیمت لیکو مثلا قیمت د 1 کیلو مثلا 100 افغانۍ دی نو مونږ ورته 100 لیکو دا د قیمتونو د لیکلو طریقه شوه چې څنګه دی ته قیمتونه ورکو چې کله سټرینګ باید قیمت په ډبل کوټیشن کې ولیکل شي او که عددي خپله لیکو یو شي ته چې باید پام اوسیږي مخکې په دې باندې خبرې ونه کړلې او دا ډېر مهمې دي د وریبلز ته نوم ورکول دا خپل قوانین لري نوم باید په کریکټر سره شروع شي یا په حروف سره شروع شي انګلیسي الفبا حروفو سره او یا هم په
په اندرسکور باندې شروع شي. که چېرته دا موږ په نمبر شروع کړو نو بیا غلطي ورکوي. وګورئ غلطي ده. که چېرته مثلا دا په منفي شروع شي یا په مثبت شروع شي دا غلطي ورکوي، نه صحیح کېږي. نو یا به په اندرسکور باندې شروع کوو او یا به هم په کرکټر باندې. دوم دا چې موږ یو نوم که موږ نوم ډېر درازي نو موږ نشو کولی چې د دوی ترمنځ سپیس ورکړو. مثلا نوم لکه زه وغواړم چې دې ته ورکړمه میوه نوم، میوه نوم، نو موږ دا په دې طریقه سره نشو لیکلی. که چېرته موږ غواړو چې دا جدا کړو نو د دوی ترمنځ به اندرسکور ورکوو، په دې طریقې سره به کوو. او بله مهمه خبره دا ده چې کوم نوم دلته موږ ډیکلیر که یا مو وپېژانده همغه نوم به دلته بیا چې کله موږ لاندې په پروګرام کې کاروو نو دا او دا به یو شی اوسیږي. حتی یو حروف هم باید فرق نه لري، یا کاپیټل لیټر غټ حروف یا وړوکی حروف هم نه اوسیږي. دقیقا هغه څه چې دلته لیکلي دي همغه لاندې ولیکو. لکه اوس ګوره دلته موږ میوه نوم لیکلی دی او دلته یوازې نوم. نو اوس ګورئ چې دا دلته غلطي ورکوي او غلطي یې دا ده چې دوی وایي چې په دغه نوم په نامو باندې موږ کوم وریبل نه لرو. نو کله چې موږ دا بیرته یوازې نوم ته واړو نو دا غلطي به د منځه لاړه شي. دا د تاسو وینئ. نو دا یې د لیکلو طریقه شوله. اوس راځو چې څنګه موږ دغه قیمتونه د سکرین په مخ باندې وښیو او پرنټ یې کړو. نو د پرنټ دپاره همیشه همغه خبره ده system dot out dot print. نو قوسونه او د قوسونو په منځ کې به اوس دلته موږ غواړو چې نوم پرنټ کړو نو نوم. راځو همدغه کاپي کوو، لاندې پیسټ کوو. نو غواړو چې په دا دویم کې موږ وزن پرنټ کړو، وزن او قیمت پرنټ. نو اوس دا چې موږ کله رن کړو دا پروګرام موږ ته به نوم به وښیي، موږ ته به وزن وښیي، موږ ته به قیمت وښیي. نو راځو د دې ځای نه رن کوو. اوکې دا دی انار 2.5 خو که تاسې دلته وګورئ دلته دا ډېر په غیر مرتب او په یو لاین کې لیکل شوي دي. نو کیدای شي تاسو وغواړئ چې دا هر یو په بیل بیل لاین کې ولیکل شي. نو د همدې دپاره تاسو به اسانه طریقه یوه دا ده چې فرنټ ال ان به دغه شی په لکه مخکې تاسو ته په تېره ویډیو کې ما ویلي چې وروسته په دې بحث کوو. نو اوس غواړو چې په دې بحث وکړو. یوازې پرنټ چې دی هغه په همغه سیم لاین همغه یو لاین کې پرنټ کوي. کله چې موږ ورسره ال ان ولیکو نو دغه نوی دغه دوم خط چې دی دا به په نوي لاین کې پرنټ کړي. دلته بیا راځو بیا ال ان لیکو بیا په نوي کې. نو اوس تاسو ګورئ که په دویم ځل باندې موږ دا پرنټ کوو نو دا به په بیل بیل لاین کې موږ ته وښیي. دا دی بیا رن کوو. دا وګورئ چې دا دواړه په یو کې وښودل ځکه چې د دې نه وروسته موږ ال ان نه دی لیکلی. نو که چېرته موږ دلته ال ان ولیکو نو ورپسې دا به هم موږ ته په بیل لاین کې وښیي. دا دی وملیکه ال ان. بیا رن کوو. اوس نو وګورئ چې موږ ته درې واړه په بیل بیل لاینونو کې وښودل. نو دا د فرنټ او فرنټ ال ان ترمنځ فرق دی چې فرنټ ال ان معنا دا چې راتلونکی شی باید په نوي لاین. غواړو چې نور شیونه دا درته هم ووایو. مثلا موږ غواړو چې د دې سره یو څه ټیکس یا یو څه لیکنه هم پرنټ کړو. مثلا موږ غواړو چې ووایو چې د میوې نوم چې دی انار دی. نو څنګه موږ دغه لیکنه او دغه وریبل سره یو ځای کولی شو. نو هغه لیکنه چې موږ غواړو چې پرنټ کړو یا یې وښیو هغه به د ډبل کوټیشن په منځ کې لیکو به نوم د میوې
ښه اوس دلته یا لیکو د میوې نوم. اوس مونږ غواړو چې د میوې نوم او ورسره دغه د میوې نوم چې کوم یو دی هغه مونږه پرینټ کړو. نو کله چې ته ټیکسټ د ویریبل سره یو ځای پرینټ کوې نو د دوی ترمنځ به د کوټیشن نه وروسته به د مثبت علامه یا د جمع علامه کوي. نو اوس به د سکرین په مخ باندې دغه لیکنه مونږ ته پرینټ شي او ورسره به دغه ویریبل پرینټ شي. نو همدغسې د دې نورو دپاره هم یوه خبره ده. لیکو د میوې وزن. دلته لیکو د میوې قیمت. نو اوس چې مونږ رن کو مونږ ته به ټیکسټ هم وښیي او قیمتونه به هم وښیي. دا دی د میوې نوم انار دی، د میوې وزن 2.5 دی، د میوې قیمت چې دی 100 دی. نو اوس که غواړئ چې څه نور هم اضافه کې معنا دا چې دوی ته لږ ذره فاصله ورکړي، دغه فاصله مونږ کولی شو چې داسې رقم ته هم ورکړو، په دې رقم ته مونږ کولی شو. او غواړو چې مثلا د میوې نوم انار او د میوې وزن 2.5 کیلوګرامه. نو اوس مونږ غواړو کیلوګرام د دې نه وروسته پرینټ شي. نو مونږ بیا دلته ډبل کوټیشن لیکو کیلوګرام او غواړو چې دلته ولیکو چې دومره افغانۍ. نو اوس چې مونږ رن کو اوس به مونږ ته څه نور شیونه وښیي. دا وګوره د میوې نوم انار، د میوې وزن 2.5 کیلوګرام. دا کیلوګرام د دې وزن د عدد نه وروسته راغی او د میوې قیمت 100 افغانۍ. نو د دې د لیکلو طریقه دا ده که ته غواړې چې د دې وریبل نه مخکې او وروسته څه ټیکس یا لیکنه پرینټ کې. نو یو څه چې بل غواړو هغه ځینې سمپل شیونه دي چې په دې کې مونږه پرې بحث وکړو، لکه د کمنټونو لیکل شول، د بعضې نور شارټکټې شولې، د بل لاین کې پرینټ کولو، فاصله ورکول. انشاءالله هغې باندې به په بله ویډیو کې بحث وکړو او دا ویډیو هم په همدې ځای باندې پای ته رسیږي. خدای دې وکړي چې دا درته ګټوره تمامه شوې وي او ترې ګټه هم اخیستې. نو د تل په څېر که کوم نظر، پوښتنه او غوښتنه لرئ زموږ سره یې شریکه کړئ. تر بلې ویډیو پورې په تمه پاتې شئ. د خدای په امان.